السلام علیکم ګران کتونکو، زه محمد داود ستاسو هوست یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د سیلونو مزلونو پروګرام سره حاضر یم. ګران کتونکو، نن موږ راغلی یو د شیکاګو ښار ته. تاسو ما سره اوسئ او یو ځای به موږ د شیکاګو سیر کوو. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سیلونو مزلونو اپیسوډ کې محمد داود تاسو د پاره نن شیکاګو د یو اس ای او غټ ښار ریکارډ کړی دی. دا خسته نظارې تاسو په مخ کې وړاندې کړي. نو تاسو وګورئ، ډېر رنی موسم ده او شیکاګو سیټي تاسو انجوای کړئ. وګورئ په دې کافي محنت شوی او ډېر ښکلي شاټس، ډېر زبردست ریکارډینګ پروفیشنل ستاسو لپاره 4K ریکارډ شوی. کتونکو مخکې تاسو ګورئ، انشاءالله تاسو لپاره به ډېر خسته معلومات تاسو ته میلاو شي. خو یو خبره چې دلته ټرمپ بلډینګ مطلب دا مشهور سیټي شیکاګو کې ټرمپ بلډینګ ایریا ده. ډېر زبردست بیوټي ده، ریور پکې تیر ده. وګورئ جی تاسو دې بلډینګز ماډرن او هسټوریکل ډیزاین مکس دي. ډېر صفایي ده، ډېر زبردست خسته ښار ده. نو راځئ چې شریک وکړو. مینوالو کتونکو، تاسو ګورئ څومره ښایسته نظارې دي او څومره ښکلی ماحول ده. موسم هم ډېر ښایسته ده او ورېځ ده. اسمان ته ګورئ تاسو او ډېر بلډینګونه په بادل کې پړ دي ورو کې. نو امریکې کې زیاتر شیکاګو کې واوره هم ډېره زیاته کېږي، خو سیټي دوی هر وخت صفا ساتي او که واوره هم شي نو دوی سره اکیوپمنټ سامانونه موجود دي چې بالکل ډېر زر روډونه کلیر کړي، هر څه صفا کړي. نو محمد داود ستاسو دپاره ډېر محنت کوي. رور بھائی وانز دپاره هغه په امریکا کې ډېر ښکلي ریکارډینګس کې مصروف ده او ډېر ښایسته پروګرامونه ستاسو په وړاندې پیش کوي. خوږو کتونکو، زموږ چینل سبسکرایب کوئ، که چا نه سبسکرایب کړی شیر یې کوئ، لایک یې کوئ او نور تاسو خپله د نظارو نه خوند والئ.
ګرانو کتونکو شیکاګو د امریکای په مشهور ښارونو کې حسابیږي ولې چې شیکاګو ډېر ښایسته ښار ده او ډېر ښکلی ده نو واقعي سره چې د بیوټي په خاص کوم امریکا کې سن فرانسیسکو لاس انجلیس نیویارک نو هغه سیټو کې دا هم حسابیږي خو شیکاګو ډېر زبردست سیټی ده ډېره ښایسته سیټی ده نو انشاءالله تاسو که امریکا ته څوک لاړئ شیکاګو مه میس کوئ شیکاګو ته لاړ شئ وګرځئ شیکاګو واقعي سره ډېر زبردست سیټی ده نو ګرانو کتونکو محمد داود به تاسو ته شیکاګو نه یو 3-4 برخې پروګرامونه درکوي مختلف بیا به که خیر مونږ د امریکې بل سټیټ ته او بل سیټي ته ځو هغه به تاسو لپاره ریکارډینګ کوو نو ګورئ کتونکو ستاسو لپاره دا ریکارډ شوی ده انجوای کوئ وګورئ انشاءالله امید ساتم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شي مینوالو کتونکو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي نو انشاءالله دا د شیکاګو سیټي اوله برخه وه فرست اپیسوډ د سیکنډ اپیسوډ هم ډېر ژر به تاسو ته په رور بای واینز کې یوټیوب چینل کې تاسو ته انشاءالله موږ وړاندې کوو نو امید ساتم چې تاسو به زموږ چینل ویډیو شیر کوئ لایک کوئ او خپل یار دوست سره زموږ چینل سبسکرایب کوئ او بل دا چې خوږو کتونکو زموږ هره ویډیو زموږ خپل کیمرو باندې ریکارډ شوی ده موږ سره کمپلیټ کاپی رایټس موجود دي نو زه امید ساتم چې تاسو به زموږ ویډیوز په مینه ګورئ او خوند به تیالې موږ هم ستاسو قیمتي وخت نه خرابو موږ چې تاسو باندې خپل ویډیو ګورو نو انشاءالله موږ په خپل ویډیو ډېر مهنت کوو ګرانو کتونکو مونږ ته اجازت راکئ په الله مسپارم دعاګانو کې معیار ساتئ الله په امان